دا د جې د کوجرواله ماحول لیسره کول دي او د دې کې چې دی یو قسم فروټ دی د رېړې والا لګولي تاسو راځي دا تاسو تخم چې دا څنګه فروټ دی هنه وته پوسه مو کولکشن نو ما سره اوس دا فروټ دی پته لګي ما فرست ټایم ولیدل تاسو کته شي او ګورئ او وې دا ډېر ښه دي وې دا ډېر طاقتور دي نو راځي اوس ګورو او سکوې چې څنګه دي ښه اسکو کیا بو کیا نام ہے بھائی اس کا سنگاڑا بادام ہاں سنگاڑا بادام دیتا وہ سنگاڑا بادام سنگاڑا بادام ہاں دو گو رہی ماں کو پہلے ضروری دلو نو سے گورو اچھا بھائی نہ ملتا نہیں دیو دانا ایک کھول کے دے دو بھائی نہ اس گورو خدا دے تازے کٹ کو اور اسے گورو ہاں ہاں تھوڑا نمک ڈال دو یہاں پر یہ نمک بھی پڑا ہے دا دننا داسی دا وګورئ دننا داسی مالګه په واچوله کم خلک چې دا پیژني نو هغه ما ته کمنټ کې وایي چې دا مونږ پیژنو ما خو خپل ذاتی پیله ضروري دلو ښه دا دی ښه اوس ګورو بسم الله الرحمن الرحیم ډېر پیکه دی ما خو پیله ځل داسې ځای کو لیدله دا پرون مې پیله ځل ولیدو خو دا کس مې دا ډېر ښه دی دا مختلف کونتر دی وای دا کونتر چې دا وای دا د اسرائیل دا اوس پته نه لګي کونتر والا دا څه ویلی یہ ہمارے جگہ کے امروت ہے دیکھو امروتا لگی دلگی السلام علیکم نادی جی دا گجراوال امروت خمزیدار تازہ تازہ امروت تی دا دے سہر ٹیم دے یہ کہاں کے امروت ہے بھائی کوہاٹ کے گجراوال اچھا امروت کوہاٹ کے مشہور میرے خیال سے وہاں سے آتے ہوں گے گجراوال امروت فارر وہاں ہے